کتونکي چې بدل شي ستا نو د دغې کتونکو سره چې دا کم مخکې ګوري دا فلمونه دې سره اضافه کیږي. قربان د جانان قربان د جانان قربان د جانان دواړه سپر هټ فلمونو داسې فلمونو چې پبلک او عوام داسې رالو چې تا به وایي چې دا خلک د کومې اړخې رالل. زما ځان او دا جهان قربان د جانان قربان د جانان. ما خلک د عمران په نامه نه پیژني هیرو، ما خلک د تیمور په نامه پیژني. ځواني او دا ښکلا دا څلور کنجه دنیا دا د دغې ماشوم سره ظلم دی، د هغې ښځې سره ظلم دی چې تاسو د هغې واده یو ماشوم هلک سره کوئ. وطنا وطنا وطنا. سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، د پښتو یو نوی فلم چې د کتونکو دپاره تیاریږي، قربان د جانان. د دې فلم پر سیټ باندې موجود یم عمران خټک صاحب، تاسو ټول پیژنئ یاسته. د عمران خټک صاحب سره به قربان د جانان فلم په حواله او د پښتو فلم انډسټري په حواله باندې تفصیلي مرکه کوو. تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې عمران خټک صاحب ته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم، ستړی مه شئ. وعلیکم سلام. څنګه حال دی مندوخیل صاحب؟ ښه یې، روغ جوړ، ټیک ټاک یې؟ ډېر ښه یم الحمدلله الحمدلله. ته څنګه یې؟ ژوند زندګي د څنګه؟ مهرباني، شکر الحمدلله، الله فضل دی، الله کرم دی. قربان د جانان فلم دا یو چینج فلم دی د کتونکو دپاره. یا اصغر چیمه صاحب په فلم سازی کې او د شاهد عثمان صاحب په ډایرکشن کې د کتونکو دپاره تیاریږي. ستا په دې فلم کې کرکټر څه دی؟ دې کې کرکټر خو لږ وړوکی دی، خو دا دی چې فلم څنګه چینج دی داسې د ما کرکټر هم چینج دی. مته چې هغه روایتي کرکټر نه دی چې څنګه د روایتي کې ویلن کوم یا کرکټر کوم. او کهاني هم ډېره چینج ده. میوزیک یې ډېر ښایسته دی، ډېر ښایسته میوزیک، ډېرې ښایسته ګانې دي. او که خیري تاسو به یې ګورئ، انشاءالله ستاسو به هم خوښېږي. چې زمونږ خوښي نو ستاسو به هم خوښي که خیر انشاءالله. او ډېر ښایسته فلم دی، ډېر ښایسته لوکیشن ته راغلي. مندوخیل صاحب تاسو په خپل هم راغلي، ډېر ښایسته لوکیشن دی او ډېر ښایسته ښایسته ځایونه چې کوم دي په دې فلم کې ایکسپوز کېږي، لګیا دی، د دې شوټینګ جاري دی. او که خیري فلم هم ښه انشاءالله. تاسو هم دواګانې کوئ، موږ هم ته دواګانې کوو انشاءالله. فلم هم ښه که خیر انشاءالله. ټریک لږ غوندې موږ ته داسې ښکاري چې چینج سو. چینج ټریک په پښتو فلمانو کې ضروري دی او که نه؟ بالکل ضروري دی، بالکل ضروري دی. د هغې وجه دا ده چې کله هم چینج راځي که نه نو حالات بدلیږي، کتونکي بدلیږي. کتونکي چې بدل شي ستا نو د دغې کتونکو سره چې دا کم مخکې ګوري دا فلمونه دې سره اضافه کیږي، نور کتونکي راځي، ښه خلک راځي. او چې ښه فلم جوړېږي، صفا سوتره فلم جوړېږي، موضوع یې چینج وي، کهانیان یې چینج وي، میوزیک یې چینج. تاسو پخوا وګورئ که نه جي، یو ډایرکټر به دغه جوړولو، یوسف خان شیربانو جوړولو، نو بل دهقان جوړ کړو، یو ور بل جوړ کو، نو بل چې کوم دی هغه دیدن جوړ کو. نو دا شی دی زمونږ په پښتو کې یکسانیت شو، په یو ډګره په یو لاره روان شو. هغه یو لاره او په یو ډګر باندې دو شو چې تم په هغه لاره روان یې، زم په هغه لاره روان یم، دیم په هغه لاره روان دی. نو کتونکي به څومره بیا ګوري. دا داسې مثال دی لکه چې زه سهار راپاسم او تا ته سهار هم په ناشته کې په غوښه درکم، بیا د غرمې هم غوښه درکم، بیا د ماښام هم غوښه هم درکم. نو ته اخري کې وې که نه وې، او چې لرې که مړه دا څه غوښه او غوښه او غوښه. نو دا مثال دی چې چینج راځي. یو خو ټریډ چلیږي. ګوره چې د بدر صاحب دی وختو تاسو ته یاد دی، بدر صاحب، اصف خان، نعمت سردي صاحب ټیک شو جي. بیا یو چینج راغی. څه چینج راغی چې شاهد رالو، زه رالم، بنارسی کې شړنګ د بنګړو کې جي، جهانګیر راغی. بیا چې زموږ نه پس چې کوم دی دغه راغی، ارباز راغی. ارباز یو فلم وکړو، د پښتو فلم یې وکړو، بیا هغه چینج راغی. بیا عجبګل چې کوم دی هغه الریډي اردو کې کار کولو، پښتو کې مخکې کار کړی، خو بیا پښتو ته راوړېدو، نو عجبګل هم راغی. نو تاسو وکته بیا څومره چینج رالو او څومره موده دا شی وچلېدو. زما په خیال 25 کالو نه دا شی روان دی او ټریډ روان دی او فلمونه جوړ، بلا فلمونه جوړ. نو دغه شان دا چینج چې راځي کوم، مثلا ماسټر لیدر فلم جوړ کو، زه هغې فلم کې نه وم، خو مطلب دا چې زه هغې فلم کې نه یم، د دې دا مطلب نه دی چې زه د هغې بد ویم.
نه یو فلم ښه دی یو شی ښه دی نن نه یم نو سبا به یم بل هغه هلک چې راشي کار به روان شي که زما کار نه روان که نه نو د نورو سلو کسانو خو به رواني که نه نو ټریډ چلی په دې په ډیر تفصیل سره خبره وکړه چې دا ټریک ضروری دی دا ټریک په کار دی په هر اړخ کې وي که هغه د مزایا فنکاري اړخ وي که هغه د لوکیشنز اړخ وي که هغه د ټیکنیشنز اړخ وي که هغه کې مطلب دا ټول اړخونه په کار دی سی چینج سی او د پښتنو د کلتور مطابق فلمونه ساسي ته په دې حواله څه وایي بالکل روغ او صحیح خبره مو کړه تاسو یو بله خبره وکړه چې دې کې کامیډي چې کومه ده هغه په نشته ګوره کامیډي زمونږ کمی دی دا کمی پوره کول غواړي پخوا تاسو وګوره فلمونه نو هغې کې زمونږ بشیر جعفري صاحب لیاقت میجر صاحب بخاري چې د دې یو ټریک په روانو د دې یو کامیډي ټریک په بیل بلکې د دې به د کهانې په لینک کې روانو اوس مونږ هغه بالکل وویستو نو پرېښی مو دی نو هم ضروري دی پرېښی څه له دې کومیډي فنکاران نشته ولې نشته اوس هم دا دي بلا فنکاران دي دا ریم شهزاد کلاشنکوف ماما اسماعیل شاهد شینو ماما خاجي داسې هغه واړه دغه والا زردا اسفندیار زال بلبل دا ټول کامیډین نه دي بل یو هلک دی پېښور کې د امتیاز نامه یې ده امتیاز ورته وایي هغه کامیډي مونږ اصل کې پرېښودو یعنې ګوره فلم دا د فلم یو حصه ده د فلم یو حصه ده مثلا ته فلم ګورې لګې رومانټیک فلم دی ایکشن فلم دی رومانټیک فلم دی هغې کې ګانې راځي مینه راځي جړا راځي غړت دا پکې راشي کامیډي پکې راشي خوشحاله شي فرش شي ته بیا فرش شي دغه شي وخاندې لږ ګوره مسکا دې په مخ راشي دغه دې په مخ راشي هغې نه پس بیا هغه دغه شي دا مونږ بالکل دا ډېره ښه خبره تاسو وکړه دا کامیډي چې کومه ده دا د مونږ پښتو فلم کې پکار ده ضروري ده جی ضروري ده لازم ده پخوا فلمانو کې به خټک صاحب په هغو فلمانو کې د خپل فن مظاهره کول هغه رول به کریکټر به پازیټیو بیا لا بعد خټک صاحب نګیټیو کریکټرو ته لاړی نګیټیو کریکټر د ځان ته خوښ ولیکو دا زما د خوښې نو دا زمونږ د لالا سردار خان زوی شاهد خان دا د هغه په طبع او د هغه په خوښه ما کړی دی هغوی رالل لاهور ته یو فلم یې لیکلی و بنارسیس کهاني یې لیکلی وه ما پسې رالل ما ته وایي چې دا کرکټر مونږ لیکلی دی او ته به مونږ سره ویلن کې زمونږ ته د ویلن ډېر ضرورت دی مونږ ته په پښتو کې ویلن نشته مثلا چې ینګ هلکان راځي او دوی سره به ویلن څوکي نو ما ورته انکار وکړو خو خیر اخري کې بیا چې کوم د یو ځل رالو دوه ځله رالو نو بیا یې ما ته یې ګوره د سردار خان زوی او شاهد خان یم زه عام سړی نه یم نو بیا چې ما سوچ وکړو چې یاره واقعي د مونږ ټریډ ته ضرورت دی نو دا ضروري نه ده چې زه دې په هیرو کې هیټ یم نو ویلن زه نشم کولی که نه نو ما بیا هغې کې ویلن وکړو ویلن مې چې وکړو دې دپاره مې وکړو چې یاره دا زمونږ دا ټریډ دا دې روان شي د نوي آرټسټانو الله موږ له هغې کې بری راکړو او هغه فلم ریلیز شو شړنګ د بنګړو او بنارسۍ نو سوپر هټ فلمونه دواړه سوپر هټ فلمونو داسې فلمونو چې پبلک او عوام داسې رالو چې تا به وایي چې دا خلک د کومې اړخې راله کنې یو عمران او یو شاهد نوري څوک هم نو د شاهد هم هغه نامه نه وه د شاهد هغه نامه نه وه چې کومه نامه یې اوس ته ټیک شو جي عمران زما شکر الحمدلله بلکې که زه دا وایم ستاسو په کوټه کې په ژوب کې په کوټه کې په بلوچستان صوبه کې ما خلک د عمران په نامه نه پیژني هیرو ما خلک د تیمور په نامه پیژني ټیک شو جي ما به خبره غلطه نه کړې د تیمور په نامه مې پیژني نو مطلب دا چې هغه فلمونه هیټ شو او د هغې نه پس تاسو بیا دا د 2001 خبره ده بنارسۍ 2001 نه پس دا 2024 سال مونږ دا شی وچلولو خټک صاحب ته په پښتو فلم انډسټري کې بطورې فلم ساز هم ډېر کار کړی دی فلم سازي لاین د ولې پرېښودی ډایرکشن د ما پهله فلم ګورکند د هغې نامه وه ګورکند د هغې فلم نامه وه شاهناز یې پروډوسره وه او هغې کې ما پهله ځل بیا دا دغه خبره زه کوم چې ما جهانګیر راوغوښتی دا د جهانګیر پهله فلم ګورکند او نو بیا ډایرکشن ما کولو بیا ما بلا فلمونه جوړ کړي زخمی زړه ګورکند شوکمار بیا چې د شهید پروډکشن ته لاړم ویلن شوم نو هلته بیا ما فلم جوړ کړو شهنشاه د زمانې دا د ما ډایرکشن و مینې د ملنګ کم او دا مې ګناه ده چې پښتون یم دا
بېشمېره فلمونه ما جوړ کړل خو بیا ما ځکه پرېښوده چې زه دومره بیزي شوم ما سره بیا ټایم نو ایز ان ایکټر به زه دومره دغه هم د شپې او د ورځې به زه لګیا وم شوټینګونه نو بس بیا ما دا ډایرکشن طرف چې کوم دی هغه لږ پرېښود پښتو فلمونه په کومو موضوعاتو په کار دي چې یو فلم ساز کړي او کتونکي یې خوښ کړي پښتو فلم چې کوم دی یو خو زمونږ د کلچر نه بار نه دی په کار او دا ضروري نه ده چې څنګه دا اوس مونږ ماسټر لیدر یو رومانټیک فلم جوړ کړو بیا ورپسې د دې نه مخکې مونږ جانان یو رومانټیک فلم جوړ کړو ما پکې کار کړو بیا د هغې نه پس اوس دا عشق مبارک عثمان صاحب جوړ کړو عام رومانټیک فلم و او دا چې کوم فلم جوړیږي دا رومانټیک هم دی او سسپنس او تھرل والا هم دا هم ضروري نه دی چې موږ د صرف رومانټیک فلمونه جوړو نه چینج موضوعات پکار دي یو فلم د بل فلم نه بدل پکار دی الا دا نه چې اوس موږ په رومانټیک پسې ولې نو دا رومانټیک پر ډبه کوو نو بیا به پرېږدو نه دا هم نه دی پکار یو رومانټیک جوړ ډېر موضوعات دي پښتو کې زما دوه فلمونه زما یو نامه او مینه اور دی علمه او د بل نامه او دا مې ګناه دی چې پښتون دواړه د یو بل نه چینج فلمونه د پښتو کلچر په موضوع زمونږ په پښتو کې تاسو ته وپته چې هر کله ورونه یې که نه ورونه یې پلار نو هغه موضوع دا و چې یو ورور واده کړي او ځواني او بل ورور چې کومي داسې د 10-12 کال واله کې نو په دشمنۍ کې هغه ورور مړ شي مشری ورور دا ستاسو ما سره د خداداد دا کریکټر کړی بالکل جدا مې ګناه نو چې دشمنان اولی نو هغه ورور مړ شي نو چې هغه ورور مړ شي نو د هغه ځوانه جانه ښځې اتې پاتې شي دا د پښتو زمونږ دستور هم دی او زمونږ د پښتو روایت هم دی نو پلار ولګي او وایي چې دا جینۍ چې کومه دا کونډه نه ده دا خو پیغله جینۍ ده هغه هغې زوی ته واده کړي او وړوکي زوی ته چې کوم د 10-12 کال عمر او هغه ته چې دی کله ځوان شي او دی کله دغه شي نو د دې نکاح به د سره کېږي او د دې واده به د سره کېږي نو هغه جینۍ بیا هغه سره واده کړي او هغه بیا دا په دې موضوع فلم نو دا زموږ د پښتو چې وګورئ نو دا ډېر واقعات شته زموږ په پښتو کلچر کې بیا هغې کې چې ما اخري کې یو میسیج هم ورکړی چې نه دا چې کوم شی تاسو کوئ پښتنو دا غلط دی ټیک ته تاسو یو پښتو خو سر ته رسوئ خپل یو غیرت سر ته رسوئ خو دا د دغې ماشوم سره ظلم دی د هغې ښځې سره ظلم دی چې تاسو د هغې واده یو ماشوم هلک سره کوئ د نوم پر فلم څومره اثر وي نوم ډېر اثر وي ډېر زیات اثر وي پهله خو ته په نوم باندې خلک راغواړې پهله چې کوم ستا په دغه راځي په سکرین راځي په او دې کې تاسو عوام خو هېڅ هم نه دي کتلي صرف هغه نوم اوري نو چې ستا نوم کې اټریکشن وي ستا نوم ښي او دغه کشش پکې وي نو اټومیټیکلي هغه بیا دغه کېږي پخوا به تا له ډېرو فنکارانو سره فلم سازانو سره کار کړی وي داسې فلم ساز یا داسې ډایرکټر چې ستا زړه ته در کوز سوی وي چې دا نن هم په دې پښتو فلم انډسټري کې وای پښتو فلم انډسټري به ډېره د ترقۍ پر خوا روانه وه بالکل جی بالکل زموږ استادانو ممتاز علي خان انصر سیدی صاحب زما استاد چې کوم سید انصر سیدی صاحب چا چې باد و شهباز جوړ کړی ما د هغه شاګردي کړې وه او کم سے کم زما په خیال زما د حساب په مطابق په 81 کې زه راغلی وم او تر 95 پورې بیا هغه سره ما شاګردي کړې وه 15-16 سال ما شاګردي کړې وه هغې نه پس بیا ما خپل فلم شروع کړو زما استاد هغه زما استاد و د هغه نه خو به ضروري خبره ده چې ما ډېر زده کړي او ډېر متاثره یم د هغې نه چې علاوه کوم متاثره وم هغه عزیز تبسم صاحب چې نن سبا امریکا کې ناست دی او د هغه پهله فلم ما کړی ایکټر ما پهله فلم کړی دا ګز دا میدان بیا ممتاز علي خان صاحب هغه سره ما کار نه و کړی ایز ان ایکټر خو یو ډایرکټر نو زما دا خواهش پاتې شو چېرې دغه ډایرکټرانو سره ما فلمونه او کار ولې نه دی کړی دا شاید عثمان دی دا هم څه بد هلک نه دی خو دا دی چې دا زموږ بچي دي زموږ د بچو په ځای دي داسې ارشد خان دی ارشد خان هم خدای شته ښه ډایرکټر دی او داسې دی لکه زموږ بچی او زده کړه یې موږ نه کړې او منیم دا خبره مني چې نه ما د عمران نه ډېره زده کړه کړې داسې یو شاید عثمان صاحب دی ده سره بېګا زما یو خبر وشوه ما یاره دې فلم کې داسې وکړه یاره و عمران صاحب تاسو ټیک وایي دا کار به داسې کوو نو زما د مرزی مو دا او ما ته شاید عثمان صاحب چې کوم دی هغه ما ته استاد وي استاد جي ولې چې ما سره ډېر فلمونه کړي ما سره مینه اور دی علامه کړی دی دا مې ګناه ده چې پښتون ما دا ټول فلمونه ایز اسسټنټ ما سره عثمان صاحب کړي دي
په اخره کې که د داسې یو پیغام په ذهن کې وي چې کتونکو ته یې ورکړي؟ کتونکو ته دا پیغام دی چې څنګه دی مونږ ګوري همداسې مو دي ګوري، په ګڼه ګڼه دی راځي او مونږ دي ګوري. مونږ د دې په کتو او د دې په راتلو ژوندي یو. ولې چې مونږ په فلم له دې راځي مونږ ګوري نو زمونږ حوصلې هم زیاتېږي او زمونږ دا دننه چې کوم اکټر وي هغه هم نور هم دغه کېږي. نو زما کتونکو ته دغه دی چې همدغه شان په ګڼه ګڼه راځئ او مونږ له حوصله راکوئ، مونږ ګورئ او مونږ دغه کوئ چې مونږ ژوندي یو. که زه دا وایم چې مونږ په دې ژوندي یو چې دی مونږ نه ګوري نو مونږ به څوک ګوري؟ نو مونږ ژوندي په دې مونږ چې هر څه یو هم د دې دپاره یو. ګرانو کتونکو دا و عمران خټک صاحب چې له ده سره ډېر د خوند خوږې خبرې وکړي، تر بل خوندور پروګرام پورې مو پر لوی بادار سپارلي یاسته. د خدای په امان.